لغمانیان په سوټو قاوکا یا لغمانیان دلته بلجیم کې ځنګل کې روان او سپیور په منډه کړي. ها نو دا سپینه مخ کې منډه وي تیګ ته چې لاس کړي تیګه ځمکه کې خخه وه نه رایل لکې دا تیګه سی دی شي ویل تعالی خدای دی خوب آسا تیګه کیس کو بولتی سپیم ہے خوشی کړي دی او تیګ هم تړلې دي کاڼه کاڼه راواله اتیش جانانه ما پتھر پتھر پیولا پتھر اوکے اوکے کانا پاتار نه کانه ته پښتنه ما به وې پاتار پتھر توای کنا کانا کانه پاتار ته وایو او کنا مو خو کانا توایو خو پاتار نور ته ولې خو کانه وې ها کانا او بیا بیا اخرى لو بیا بس خالق خان دي جو ختم شو توسره لي جار جار رحمت الله رورا کانا کانا نه کانی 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 او کانی اچھا تو پھر اس لڑکی سے جس کی شادی ہو گئی تو اس کی امی ابو کو بھی پتہ تھا کہ تم اس سے پیار کرتے ہو نہ اس کو ابو امی بھی آرامی تھے آگے تو اچھا مور بل سے کچا کرو سے بات خان مننا نا تو تو میرا بات سنو پھر وہ لڑکی ابھی تمہارے ساتھ رابطہ میں ہے کہ نہیں ہے نہیں وہ رابطہ میں نہیں ہے اب تک بیخی رابطے میں نہیں ہے نہ بیخی رابطہ کیا نشتا اس ماں سر تو بیخی رابطے میں کیوں نہیں ہے نہ دا خو آگے پل مرضی تھا وہ دیو کو کانا میڑے دے اس نو تو میرے تو ویسے سارے لوگ کہنا چاہیے میرا خو دیو کو زان دے وہ شرم لو اس ماں سر وعدہ کہے کہ نہ کہے نو والے زما مغز خراب دیا روا بارا وفتہ کی وعدہ کوي زبا ور سره به مو وعدہ کو مونږه نو خپل ولې هغه څومره رسپیکټ وعده لرو کنه کړې دي هغه تر اوسه پورې به دوه درې کړي یا خصو کال مخ کې کړي پوه شوې نه نه مړه ته نور دروغ خپه وایي نه يم نه زه نور خپه نه يم دا ما باندې سنگر ولې وروړو زه دې ته خپه يم ټوله કહاني دې دروغ وایله ما ته قدام سره مسعود جھوٹ بولے گا پھر میں بھی تیرے ساتھ جھوٹ بولوں گی نہ پکاسم کا مرتا دروغ مرتا اندی ویلی والا کرتا دی کی زما صفه تا دا خو وادی او کو لاړ خو ماته دا ویلی وکنا چې و دا سنگر چې دی چې موبایل د ګورل نه به ګړای دي چې تا چوالې دا نو ټایم تا خو نه ګورم ایمیل تا ګورم کنه خو یارې نو ایمیل د موبایل کې نشی کته دا دکې ګړای کې دی کی وړو کې ښکارې زه غواړم غټ غټ وګورم اه خار غټو برزا دوستانو دغه خبرې دي نو تاسو په مذهب کې کلمه وای ما امن لیاقت اس نو موری ہے ایسا امن سم لیاقت نہیں شیتے رہے امن لیاقت ہمارے بیچ میں نہیں رہے رپ عامر لیاقت جہاں پر تم ہو استنبول میں ڈیٹ انٹرنیشنل استنبول ایئرپورٹ میں اتروں گی تمہارے پاس آؤں گی سلام یا وات ریسٹ کروں گی وہ سلام ہو سے اوات امرور چے دی پر نو سو کم آئی ایم سوری جی سلام مائی لف وعلیکم جلال بات رو رسنگ خی جوڑ قراری دا ریمبر می ریمبر اس بہت برا فیل ہو رہا ہے دیکھو جب انسان زندہ ہوتا ہے تو وہ اس انسان کے پیچھے آپ لوگ اتنا برا والا بولتے ہو بولتے ہو بولتے ہو اس کو چھوڑتے نہیں ہو زندگی جینے کے لیے جب وہ انسان چلا جاتا ہے پھر آپ لوگ افسوس کرتے ہو منگا تولم دسی سوک چو جوان دے دا آگے پا قدر نہ کوئی کچھ مڑ سے ہوئی بہت اچھا ابھی فرض کرو میں آپ لوگوں کے سامنے 500 بندہ دیکھو سامنے بیٹھی ہوں زندہ بات چیت کر رہی ہوں کل میری بھی خبر آج سندل کھٹک مر گیا آپ لوگ پھر کہو گے ہائے اچھی لڑکی تھی ابھی آپ لوگ سب بورے بوری بوری جب کل چلی جاؤں گی پھر بولو گے اچھی لڑکی تھی یار یار زبی اللہ فرحاد اور ردم رڈیر عزت تیش ماں ترا کو اللہ پاک دیتا تے عزت در کی پوش رو رہا سلامونه بدرنګا رورا کزه تا غوند بدرنګ و مخپل مور پلار باندې کیس کا اوس بجیل کې پراتو ثانک یو فرحات خټک زه خټک راغل زما قوم والا راغل زه اوس خټک راغلو تا قوم والا دراشي کنه زمون قوم والا مشته دی وګوره گیم تا وګوره قوم تا وګوره دی وخت په گیم فوکس وکا نه قوم نه خټک راغل خټک زلف دے شاتا واڑا ولی اس را ذرا سرا مانا نا خٹکا پکا شانتے خٹکا دکا شانتے
خټک راغل زمونږ احمد زی راغل زادران راغل منګل راغل خو زما کې خو بیا بل ټیلټم دی که نه چې ما ته څوک ګفټ را لېږي چې ټیپ کوي زما زړه خوځېږي ګوره ګفټ چې راشي ګوره څنګه ګوره زما زړه خوځېږي زړه همه ته نظر نه یاره دل هلتا ها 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 ګوره چې څوک هلته ټیپ کوي زما دیزی سره کنیکټ دی زما موبایل ګوره ګوره اوس نه کېږي چې ګفټ راشي د کېږي اوس نه کېږي ودرېږه ته ستا واله زړه وګورم بیا وکړه ودرې ګفټ خو ګوره ګوره راشي بې ګوره دا څنګه دا ته خو ټوله باډي خوځېد ظالم لورې ګوره زما لاسونه ټول خوځېږي ګوره چې اچھا اچھا یو خټکه اوکے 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 آپ سمجھ گئے زما خان لاسونه خوځېږي ګوره Love you, Masood. Love you too, brother. Thank you so much. Dosto, mujhe bhi gift karo, mera bhi haath hilega. Gura, zama kham last gift. Gura, zama kham last gift. Zama hilega, sab kuch. Gura. Gura, zama kham last gift. Gura, zama kham last gift. Gift maro, dosto, koi gift maro. Nara azi ta ta kana, ta na khuzi ki. Maula, samre. دا خو ته ډانس کوې که نه هوښیار یې مننه مننه قربان دا خو تا ډانس وکړو حزب الله وروره تا ته خو باید د دې ټول د ټیک ټاک زړه زه وخوځوم آی لو یو برادرز ډېره ډېره مننه تا فیسبوک هغه دې پر فارم فیل کړی دی فارم نه کومه سي فارم فیسبوک کې خپل یو ځای وی کنه چې په فارم فیل کوي بلو ټیک دی پر پاسپورت به ورکې انفارمیشن به ورکې ورکړې ما کړی وسوسه لیا ما ته ویل وای نور کوشش وکړه چې نورم فالوور دې زیات شي فالوور دې پر هغه وای او وای چې زیات شي نورم خدا خو زما خو زیات دی 1.1 میلیون دی اوس کونړو په سټو قرار روان دا درې دا ګیم ګټن زبردست ټو کونړو په سر روان صحیح او کس پیدا کړ چې صحیح هغې بلو ټیکي پروفیشنلی دا ستا والا چا کړی هغه کس سره کانټیکټ هغه کس سره لګیا یم که نه ښه زه ګوره بی بی سي نیوز کې هم دوه ځلې راغلی یم ښه لندن یې چې فارم سره چې فارم فیل کړي هغه ټم لګوي خو د فارم دغه قدر سره یې که نه لینک کا دی سره ای اته مونږ ته سند کی نا کا ته ټرست کوا شي دا دا خو ما ولا خپل کاس ته کنه هغه ار ټی کې دا کار کوي هغه دی دا سوې ټیکنیکل اس کو کیا بولتے ہیں جو انٹرنیٹ والا کام کرتے ہیں آئی ٹی آئی ٹی آئی ٹی منسٹر دیتا دا ہا والا پیج سم ہا کبھی کنا سنبھالتے اور میرا پیج بھی کرتے تھے پہلے اب میں اب تو میں نے اپنے پاس کر لیا دوبارہ لیکن میرا ایڈمن ابھی بھی یہی ہے تو تم اس کو ایڈ کرو گے اپنے ساتھ یہ تمہارے لیے اکاؤنٹ چیک کرے گا اور پھر دیکھے گا کہ کہاں پر یہ تمہاری کوئی غلطی ہے کیا کچھ ہے پھر یہ تمہارے لیے اپلائی کرے گا خود تو دس نے کی وچ تے تے تا لنک کو کر ما چیک کی تس نے کی لنک سن زبر زب اتا تخپل د فیس بک پیج لنک کو لے گا ما گئے تے سینڈ کا تم تا چو پن کیا پوئی کی ما فالو کرخ شاسی میں ضروری کار در سر شاوین افغان رو ضروری کار دے سی دے مذہب نے دی جار شم رو را تا چیر تاوی ما تا پیس کم کم زوی نو نرہ ٹاول مسود دوی نم دی سدے زمان نم دے رو را جیمز بانڈ جیمز بانڈ گول سینڈ کا کندر راتا ودر چیر تا سینڈ کندر دوستانو زه خو ډېره شاته پاتې شوم دا ولې نن لنګ زما لایف نه چلےږي ښا نن نه ما سره ستا لایف کلم صحیح نه چلےږي دا ولې نه پرم متا نه غیمه ګټلی وو
پرون زه ګیم روم بیخي راغلی نو لایف دروغجنې. संदल कैसी हो? संदल यार, वो आर्टिकल वाले का पता करो ना यार, वो क्या हुआ, मुझे आर्टिकल तो लिखवाना है ना उससे, तो क्या चार्जेस लेता है या कुछ इसका? यार द जोर खबर लदा कजड़ा दिन भी ब्याह दिन मजबूर हो स्टार तो रिस्तर गे स्टार तो रिचर गे समा डू यू याद वांट टू गे प्ले विद हर सिद्रा? बाजवा आप इज वेटिंग फॉर यू. ओके, दिस ये लास्ट मैच है, फिर हम आता है. दादा से और आने दाओ गोरा बल सो किच पैदा कर लाड़ा अफसोस तो उधर चीज तो शेयर कर मैं तुम्हें वो भेजती हूँ, खूबसूरत उसने मुझे कहाँ बोला कि यहां से होगा. से तेरा ओलेगा माता ये वही जगह यार जहां से मैंने किया था, और हो जाता है. तुम्हारा पता नहीं क्यों नहीं हो रहा, कोई इश्यू खुदा है माँ तो हमारा मस्त ओलेगा ते माँ हमारा प्लीज सेंड का ओके दा हा दे करा दल तना ता हम कर दे मत पत द आर सु दल तना कई को इन्फॉर्मेशन चे कोरेक्ट वी करना सही करेक्ट इन्फॉर्मेशन माँ तो प्लीज व्हाट्सएप के दा लिंक कराओ लेगा जी उस साथ में माँ सेंड को सर करना नूर संगा सेंड का मसौदा. उस डिसेंट को खजा आगा हाँ दे फोन के दे आगा जमा दे व्हाट्सएप के आजादा दे फोन के दे नो दा फोन नंबर दे वाले रख रे बल नंबर दे वाले ओरिजिनल रख नंबर रे. में ता मे रियल नंबर दर करे कना तो हा खो स्पेशल है खो बस तना पोएगी जी ओहो, आई एम स्पेशल, देन कम हियर एंड सपोर्ट मी. ताजा सब्सक्राइब कर, हमने ताता नन राग ले मताऊ ताता उड़े दे सब्सक्राइब ऑप्शन खो मातम रह गए ताता मास सेंड करे दे माँ लगा चित्ते सब्सक्राइब करे काना माँ खाला को सब्सक्राइब तब करे खाल से को तवाई जिताओ सब्सक्राइब की दोस्ता लाड से माँ डिस्क्राइब कर आलता लिंक सब्सक्राइब की दल तक लाइव बंद किए ना खाल को तवा दा कितना ता फायदा था. मैं आज से ताला 500 डॉलर 600 डॉलर बदता मिलेगी. साहिल वेलकम. खा लगा उस संगा कोई उस शजान कोई का कष्ट जाता था समय इंदासी वर्तवाया खाल को तो उस लाइव बंद ना से ता वाला फर्ज करो सुख साहिल दर तराम लगा तो वो चिस्ता प्रोफाइल बंद क्लिक क्योंकि मसूद बंद क्लिक की लाने विराशी सब्सक्राइब सब्सक्राइब दो की तदा से खाल प्रोफाइल बंद क्लिक का मसूद बंद क्लिक का फॉलोअर्स हाँ फॉलोअर सब्सक्राइब लाइक्स पुश वे यार द सब्सक्राइब सब्सक्राइबर सुता दे वाला जमा 100 पुराशी का ना नो तो वाला बो अर्निंग शुरू शी मा वाला उस 30 दी 30 दोस्तान जमा यार सब्सक्राइबर ते पास और आला कसो शनमा ना हम प्लीज पुराशी लक का ना जितना फर्स्ट पुराशी का ना अखपल जोन के मा खा किस्ता जोन के बनुर से चा नवी ताब अवल बतावे जब तक सिट मुख है कना हजे के ऊपर नोचे ता वाले 10 हमी के तारा वो $500 मिलेगी. हाँ दा खो उस मजे शुरू शुरू टिकटॉक की जी नो थोड़ा सा चु हमंगा से लग सुखा गया सेंडर दर्जे का तवाय चिता दा सब्सक्राइब संदल वाया चे मसूद बा निकली कुका ना सब्सक्राइब होका ना हाँ तो दे नो खबर अब आने सिक्स पूछ डॉलर बोर ना आखर या हकस ना ताला फायदा दा आकस ता हम फायदा दा टिकटॉक आहा ता हम गिफ्ट वर कई तोड़ हाँ दोस्ता तो लाट से समा पुनम दो बाने ना. टेपो तुम कई बब लाजमी बीच में बोलना है तुमने आओ सब्सक्राइब कर नाम जमा आओ बटर तुम्हें सब्सक्राइब कर लाजमी बोलना दोस्तों है. प्लीज सपोर्ट मी एंड सब्सक्राइब मी टू जप दी आदनी जोन हो गई की फर्स्ट वैसे पोजीशन के रेशम दोस्तों डेरा डेरा माना नानो और चैट सब्सक्राइब करमा बस आओ विल फॉलो और दैट बेटा तो पर्सन पता लागी हम स्पेशली जिता सुख सब्सक्राइब कई ता वाला VIP टैग बोलता उ लगिया खता हाँ दिस इज गुड दोस्तों नो ब्लड से जमा दा सब्सक्राइब के पास क्लिक कई और चैट इज सब्सक्राइब करमा बस साहिल फॉलो संग है कम साहिला मजी भाई साहिल नाम द्वार क्या से गर्मशवाई इतना का नहीं दादा गर्मशवाई गोला संग गई तमन गर्मशा वे खु मसूद न लग बेखूब आसा खबर दुश्मनी तलाड़ा दोस्तानो रउजे बाहर फकीरी बाहर रउजा देखो पाकिस्तानियों मैं दा कितनी अच्छी पेखोरी हूँ, सबके साथ पश्तो कितना अच्छा हूँ, लेकिन मेरे साथ कोई भी अच्छा नहीं है. मेरे साथ लोग जाती करते हैं, जुल्म करते हैं. ये लोग जो है मैं भी इन लोगों के साथ अच्छा हूं ना इनका कमेंट्स पढ़ता हूँ जोक्स पढ़ता हूँ शेर व शायरी इन लोगों के लिए मैं करता हूँ आप लोग तो कुछ भी नहीं करते थैंक यू मेकअप मोहम्मद. लगा के शादी में आ गए वो खुदाया जाना रावली ओ वाह खुदा ये सेंडर रावले.
साहिल खान राजी मटकट में उबा सला दला मला हां हां साहिल पर फरमा दा ता में शेर जोड़ को संदल खट्टा के वा रहो एम दत्ता हां या या वो त खैस्ता लका दो गोले है खटके त खैस्ता लका दो गोले है खटके डेर ब्यूटीफुल है खटके ودریګه چې سبسکرایب کړم خلکو خو افغانانو زونه غړتي ماشاءالله درې سبسکرایب شو تر اوسه یاو ماشاءالله والا ثانک یو سو مچ ګایز هر چا چې سبسکرایب کړم کانا الله دې ورته اجازه سبسکرایب یا اوس کمنټس باندې کانا کمنټس نوم سره وو وی آی پی ټیګ لیکلی ها چیک یور ټیک ټاک تو ودریګه سما سبسکرایب जब ये लाइव ऑन करूंगी ना मैं तुम्हें तरीका बताऊंगी वहां पर जाके तुमने टैग को नाम देना वहां पे लिखना वीआईपी मैं तुम्हें बताऊंगी फिर वैसे कर देना सर कहो दोस्तों सर दो नूर राव ले गई अलग अलग गेम लक्षांति आई लव यू ब्रदर जबुला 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 टर स्ट्रिकुना दिमाग को हवाला आखिर के दे खराब करो फिर ऐसा खराब है यहां او وګوره اوس ما ته اوس خاله راولې بل دا رحمت الله اوس خبر شو دا د سوران دی او اوس مې صحیح سندره پیدا کړه میرا من نزبی اولار اورا تینکیو سو مچ چسته دے سبسکرائب کر ما فالو کر سلام سلام سرا خواخ کے دی سلام سرا خواخ کے دی نو مو سائل موبائل والا اور سائل لا 3-4000 ڈالر پرچیزنگ کو چدل تما تسین نگو کے تاول دم رس کی نہیں زکہ چیز دماغ پر دے چونا لگو لے رہا تو چونا لگو تمرا میک اپ کم کانا دمرا میک اپ کٹرینا کیف تا میں چیلنج ورن کو زمانوں پریدا کو مونگال کان سر میک اپ کھنا کری زما په نوم کلیکو کا پاسال ته سبسکرایب رازیل ته سبسکرایب کیږي یارا محبت دومره آسان دی یارا محبت دومره آسان یارا قادر ډیر سکرمونه دراولې ګل ماته د سکرم په یاد کو خو فرج کې بنئ اوس سالور شو سبسکرایبر هلا تندل الگ لدی ٹینشن مت د خرچ وای سبسکرایب پلیز کنا ساحل ما هم سبسکرایب کا ساحل سندل کھٹک ما نکلی کو کا سبسکرایب کو در کو ساحل کما دے دل تا کما تے سر سالور یس ناکیب یس یس ناکیب نکلی تے جانان دے سنری نری رحیم زیادہ ویلکم سات پھول سات پھول سات پھول چا سبسکرایب کړه ام کانا شپې دوه بجې مخ کاوه ما باندې زستاسو خدمت کوم الله سلام ګلونه چار پول اور شابه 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 دوستانو شابه ماتا دلغمان دلغمان لار معلومه دا محمد خان زما سندل باندې نوم باندې کلیک وکړه نه سبسکرایب وکړه یس سید سودیس خان وایا دوستانو سندل پخپو کوي او لاړ شي هلته نوم باندې کلیک وکړه او سبسکرایب وکړه او پینځه شو پینځه پاکستان ته وکړه راځي ولې پاکستان ته چراشم چمڑا مې کې شه
مجھے پاکستان تک لے راضی ما جی بولے پاکستان تے چراش نہ چمڑا می کے پاکستان کی ویسا کام گا دل تا چکر او یورپ کی دا ساہے لگے بنا بندیو گٹا او ہو برو سپیک پشے کو تے لایم سبسکرائب کر لایم والا چیز خو ډیرو خلکو سبسکرایب کړه مې خلک اسه و افغانان بل افغان نه سپورټ کوي دا خبره دروغ ده قسم چی و زمون کسان ډیر روشیار دي ماشاءالله دا سبسکرایب کیږي رو روال نه کیږي ته خو پاس زما په نوم باندې کلک کا به سبسکرایب راځي هغه باندې ساحل زا گیم غټا ساحل خبره ما کا گیم غټا چیز دې وګورم ساحل ته محمد نل تک نه سره چې موږ ورته ثانک یو سو مچ حبيبي ډیر مننه فرحات ڈیرا مان نہ فرحات درورا کھاتا الیام مننا راما درس غبل شی قراری شی آیا نا کامورا لگوم دی پسی ادری گا دی دی بریالی سیمیٹی پسی زور ورکا لیٹ زور ورکو لیٹ زور ورکا لیٹ آخر سکنڈ دی وہ میں کٹو درمائے ہائی دیکھو وہ جیت گیا ساحل دیکھے روزمار یا او گرانا او گٹل محمد او گورا ساحل ساحل نشت دل تٹول سمندرو نمانگ سر دی سمندری زوا کنا نیوی سیل سپیشل فورسز تول دل تپر دی مسو جان سلامون و علیکم سلام و سنگ آیا ناکامورا دا سندر را گوم پلا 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 پوکی پوکی سندر را گوم مسو تکر اب تم ہار گئے تو تم نے کھڑے ہو کے ڈانس کرنا ٹھیک ہے میں نہیں ہاروں گا تم ڈانس کرو گے میں سانگ پلے کروں گا اگر تم ہار گئے ٹھیک ہے تم ہار گیا تو تم ڈانس کرے گا اگر ہار گیا اور اگر تم ہار گئے تو میں ہار گیا تو میں مخ باندھے لاس کے دن کٹے گا اور خاموش بیٹھ جائے گا ہاں خاموشی باندھ دی منگ سو کو تب وہ آتن واچے سکھ آتن وہ آچے لاسو نہ بتاؤ کی وہ خفے بتاؤ کی ہاں صحیح تھا کنا تا خوڑا خبر تھا کسی نے بولا تھا ہم شام کو آئیں گے شام کو دروازہ کھول کے رکھنا ہم تمہاری محفل میں شام کو قدم لے قدم جمائیں گے کون سا محفل مسعود خان سنگ شے شیم بارات شے امر لاکت نہیں رہی جی امر لاکت نہیں رہی اس دنیا میں گرے نور سندر ہے والا گا ساحل تے محمد اشور شاہ تے پسے لگو مو رہا قبل الگ فرمائش پورا کمپنا اتن وہ اجا رکھوان دے سے اتن بتا تب اوس اتن کے نہ کہ بد یوز کی پرتی او تب بل ز کی مایا رکھتا تے بل لاس واگا ز کی اللہ لغمانیا لا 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 کی لغمانی سندر اور گولا گوم اور سات بولنے دوستوں وی مذہب نم جار شم یارا سات پوشڑ پر دس پخپل وطن کے پہ اتفاق ہو سنگ چ ٹک ٹاک کی دماغ دے قران ہو زمن ملک بہ ایشیا کی نمبر 1 ہو دلتا یو گول ہم نہ راہل یو گول ہم خبر اوس تا د ډانس شرط لګول اوس خدا ټول غوړ چې ستا ډانس وګوري شپک سا وکاس د دلتا کونړ سندر د کونړ خو کونړ دی اور خویا یا سندر چې کونړ دی کونړ سنگا پدما دپا ساحل او غټا ساحل او غټا کرے بے غما غما دخ کول مخ نہ دیرا پور ته سر سالو کا ماد کونڑ پسین لاو کا ماد کونڑ پسین لاو کا دوستو لیڈ بڑھاؤ چزے لے و نہیں
زدر پسې لیونه زه محمد خو نبا تا جی نه زندہ باد اوکے پریتما ساحل زر زر خو کا ما بش پې لیونه لاسونه مخ وزوا خوزه وخ پې لیونه خوست والا سندره کم یو هند می یو انڈرسٹینڈ می ون لیٹر سینڈ می آئی ویل بی ویٹنگ مائی بیوٹیفل رانی ہیلو زینت ڈانس بکے کنا پنشمنٹ مال دے بو ڈانس کے آ تن بوا چائے دس یا تن نار توا چن تا با خوب کیم نہیں لی تلی صحیح شو تب ہم اچ یا تن صحیح شو شنواری واری واری چلے وا نشی زتا گی مو گٹا زر کاو دوستانو بس لائف ولے گئے ٹول خپل خپل وانو تم یو بل نہ پیسے قرض کے خدا پ ما او گٹل چ ڈانس شو دانن آئی فا اوارڈ شو دا آئی فا اوارڈ یو ار پیزا شیف یو پیزا راولے کرو را موٹر دا جنا مانا مخر کی کس ماتا گفٹ راول کو مخر کی آگے مات فراری راو لے گلا واٹس اپ کے خال کو جنا کر واٹس اپ کے خلا چا واؤ دا دا میں کبھی کو صحیح دے شرط مانم واٹس اپ تندلے دا وہ جو ٹائگر جی اناسی بل سے اب رو رہا ہے جاڑا ماں پاسا سوک جاڑی زن جاڑا مخبر سبسکرائب کر پاسا محمد مالا فالو کو اچھی سے جاڑا کو پاسا کنا ہوا ہے آتر پاچوا اتن ما تیات نہ دیکھا نا تا گیمو گٹا اتن چوما کے خالق نو ایتا تھا اتن ناراضی نوال پختون تا باید تطمیع تن یادی پختون تا خواتر لازم رازی تا تا خو خوب امرازی رازی جاپانی ساز لگو ما خو کوم کانا دان سبر خو که کانا نوی صحیح میوزیک خو پیدا کم زو اوکی میوزیک پیدا دی جاپانی سازو نور تاو لگو جاپانی رتا لگوم دوستانو دا گیمو گاتای رحمت اللہ ویلکم ساحل How to Sandar will search bus. وہ د پخو چاته ول شار تر سره ولا غورور دا غلط شرطونه زنه لا کوم گیفتونه د پاره ایم سوري هلو حال سوت یا نن کو فایل نن بیا در شوی